دو ورځې وړاندې سپین بولدک لار هغه مهال د مسافرو او بارونکو موټرو پر مخ وتړل شو چې د یک شنبه په ورځ یو نامعلوم کس پر پاکستانی ملیشو برید وکړ او یو کس یې په ډزو وواژه. د دغې پیښې سره سیمه کې د دواړو خواوو ترمنځ وسلواله نښته هم وشوه او پاکستانی حکومت د سپین بولدک چمن لار د هر ډول تګ راتګ پر مخ وتړله. خو د دوو ورځو په تیریدو اسلامي امارت یادې پیښې ته غبرګون ښودلی او ویلي دي چې د پیښې څیړلو لپاره یې باصلاحیته پلاوی ټاکلی دی. اسلامی امارت ویان ذبیح الله مجاهد په خپل ټویټر پاڼه د یوې اعلامیې په خپرولو سره د سپین بولدک بندر کې په شوې پیښه خواشینی ښودلې او ویلي دي چې د یادې پیښې څیړلو لپاره ځانګړی پلاوی ټاکل شوی او پلټنې پیل کړي دي. د کندهار ولایت له سپین بولدک څخه چمن ته په وتلونکې لاره د نامعلوم کس له لورې په پاکستاني امنیتي کسانو ډزې شوې دي چې له امله یو تن پاکستاني عسکر وژل شوی. د افغانستان اسلامي امارت په یاده پیښه خواشیني څرګندې او د پیښې د څیړلو او عاملینو د پیدا کولو لپاره یو لړ پوړی هیئت ګمارل شوی او پلټنې پیل کړي دي. همدارنګه د اسلامي امارت امنیتي ارګانونه کوښښ کوي چې د بیا لپاره د دا ډول پیښو مخنیوي ته جدي پاملرنه وکړي. په دغه لار تلونکي مسافر د لارې بندې دو پاکستاني ملیشو ناسم چلند اندېښمن کړي دي. شنونکي وایي پاکستان تل د افغان مسافرو او کډوالو له مجبوریت نه سمه ګټه اخیستې او له کلونو راهیسې په سپین بولدک چمن لار او تورخم کې افغانان شکنجه او ځورولي دي. مجوز قانونی دارن، پاسپورت دارن و میخوان که به خاطر حل مشکلاتشان به پاکستان و مونده در قسمت موضوعات تجارتی میخوان که رفت آمد داشته باشن، ولی ما فکر میکنم پاکستانی ها از این فرصت استفاده میکنن، گاهی بندر سپین بولدک بسته میکنن، گاهی گذرگاه تورخمه و از هر راه گذر تلاش میکنن که بر پیکر سیاست افغانستان، اقتصاد افغانستان تا باعث آزار وضعیت مردم افغانستان شود. باید دغه موضوع پاره یو باصلاحیته پلاوی وټاکل شي ترڅو دغه موضوع وڅېړي او دغه شخړې اصلي انګیزه او علت روښانه کړي او هم دغه موضوع پاره د پاکستان سرحدي ځواکونو او مسؤلینو سره خبرې وشي. کډوالو چارو وزارت بیا د پاکستانی حکومت هغه پریکړې ته غبرګون ښودلی چې یاد هیواد کې د ټولو هغه اوسیدونکو لپاره د وتلو ضرب الاجل ټاکلی چې قانوني وخت یې ختم وي. څنګه چې اسلامي امارت ټولو هیوادونو سره او ټولو ګاونډیانو سره ښې اړیکې غواړي، ښه تعامل غواړي، همدغه هیله زمونږ له ټولو ګاونډیو هیوادونو هم ده چې هلته له اوسیدونکو افغانانو سره مهاجرینو سره بد چلند ونه شي. د سپین بولدک په سیمه کې پاکستانی سیمه ییزو چارواکو د افغان لوري غوښتي چې بریدګر پیدا او دوی ته وسپاري. دا په داسې حال کې ده چې اونۍ وړاندې د تورخم هغاړې ته یو پاکستانی مسؤول یو افغانه میرمن ځورولې وه او غیر اخلاقي چلند یې ورسره کړی و چې یاد پیښې د پخواني ولسمشر حامد کرزي په شمول د ګڼو افغانانو توند غبرګونونه راپارولي وو او د هغه کس د نیولو او مجازات غوښتنه یې کړې وه چې یاد عمل یې ترسره کړی و. خو د یوې اونۍ په تیرېدو سره پاکستاني لوري د یاد پیښې په تړاو هیڅ غبرګون ونه ښود.